الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ګران زده کوونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. او د سورة فاتحې هغه کوم درسونه چې موږ تاسو ویلې هغه مو یاد کړي ایجي. اوس راځم ګران زده کوونکو، د دې صحیح ادا په دوه درسونو نورو کې غواړم چې تاسو ته عملي تکرار کړم ترڅو مو فاتحه صحیح سالمه عربي او څرنګه چې رب العالمین نازله کړې ده په تجوید طبعا نازله کړي، په صحیح الفاظو نازله کړي، هغسې چې رسول اکرم صحابه تابعین امامانو ویلي ده هغسې تکرار صحیح یاد کړو. نو راځو ګران زده کوونکو سورة فاتحې ته لیکم او ما سره به تاسو هغه سالمه ادا یادوي. الحمدو الحمد الحمد لله الحمد لله رب العالمين رب العالمين رب العالمين عالمين. جرام زكونكو ما سراه وسي لام لام قمری ده واضح بیوی حد میم سره میم حرف ده چې نرم ویل کیږي او په ډیر اسانۍ بعض حروف دي چې په خپل ځای به انشاءالله مکمل بیان وایو، لیکن صرف دومره چې فا د را د میم د نون د لام د با ده د خپل مخراج نه په اسانۍ. نو چې هم الحمد لله رب العالمين كان زكونكو نصر وي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا مظاهر ولي دي الله نمو بارك ولي زكا قيدة داوتي دي غسخة مخي زور وبيخ فتحة وضم مسر لك أو كسرة يعني زير سرة تشو ضام ده كوالي فمشددة لام لام قمري أو بآخر كي مدي وقفي دوايا سلور حركتها رقم الحمد لله رب العالمين فرقس يا ترازم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم ګران زده کوونکو، د سورة فاتحې په دویم آیات کې احکام دي. لام لام قمري را مشدده دکه، را د حسره حبان همس رح رح، ميم نوروسا ألف يا ميم ولا أرزوا دي ألف باندازا الرحمة الرحمة نون دي راسرا را مشددة دكا ها دي ياسرا أو ميم بحالت دي واقف كي هم ساكن دوا ياسلور حركتا نسي شي الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم ګران زده کوونکو، دا چې موږ په دې ځای کې شروع کړې وه دوه حرکته، دلته به هم دوه حرکته ځو، او که دلته څلور وه نو تر اخره پورې به په همغه یو قاعدې سره ځو. نو څه شی ده؟ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين رانزا كونكو رسم خط عثماني دا پو ولارزور باني لكي بسيشي باني ولارزور كسوغي داسي لكي نومون به وایو چې صحیح ده،
عربي کې کوم مشکل نه لري، هم رسم خط عثماني کې دا داسې لیکلی شي. څه رقم داسې دغه به شامل ټول روایاتو ته نه اوسي. قرآن کریم په څو روایاتو چې ده هغه ته به بیا دا شامل نه اوسي. نو مالک مالک یوم الدین، یوم الدین. پوشی منگا و تاسو میم بانی ولار زور ویو سشی ولار زور دیو الیف پاندازه چه الیف سو حرکتا دا دو حرکتا نو سشی مالکی یا نو رستا واو واویلین دا منگا سو قسمه واو لرو یو حرکت والا واو بل سکون والا واو بل مشدد واو او بل په حالت د ادغام کې هم دغه مشدد ده. دغه مشدد د دو قسمه ده، ګران زده کوونکو. واو د زور او واو د لین نرم ویل کېږي. وا وا ګورئ، یو یو یو. او واو د زیر وی لږ سخت ویل کېږي، لږه سخت ویل کېږي لږه وی. نو واو د پیخ هم شته لکه لیسو او التا حمزه باندې هغه چپه پیخ ده، چې چپه پیخ یعنی واو باندې بل واوی. لیکن موږ راځو دغه تلفظ ته، دا دوه نرم، دغه بیا دوه قسمه ده. او و ونصرو شوندې مکمل سختې، اما دلته په ادغام کې هسې سختې به نه اوسي. میووال میووال غلط ده، میو نه میوال. او دلته مشدد سخت، دغلته نرموالی. نو دلته به موږ و تاسو ګرانو زده کوونکو یوم الدین کې دا څه شی ویو؟ نرم به یې ویو. څه شی نرم؟ مالک یوم الد، یوم الد. دلته ګورو ګرانو زده کوونکو د میم د دال سره مد دین ګورئ ګران زده کوونکو، دا چې میم د دال سره تړو، دال د یا سره نون باندې زیر ده، مالک یوم الدین. لیکن موږ وقف کوو، هغه چې ما مخکې ویلي بیا یې هم وایم، چې دلته د عائشه ام المؤمنین رضی الله عنها روایت کوي، د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تلاوت موږ ته ښایي. یمد مدن، اواز به مد سره ادا کوو، او په آخر د آیات کې به درېده لکه مالک یوم الدین، مالک یوم الدین. نو ګران زده کوونکو هغه د مد هغه اندازې ته راځو. الحمد لله رب العالمین، یعنی بې ځایه مدونه خو اصلا نشته، چې یو نیم مرګلي یو نیم هغه په اصطلاح نتخوانان قرآن او نعت یو قسم وایي، هسې خو نه ده، بلکې د مد اندازه به معلومه وي. مد طبعي دوه حرکته، مد طبعي دوه حرکته، مد وقفي دوه یا څلور حرکته. همدارنګه الرحمن الرحیم، مد اصلي دوه حرکته، او همدارنګه مد وقفي دوه یا څلور حرکته. مالک دوه، یوم مدین دوه یا څلور. ګران زده کوونکو رازو د دین وروسته آیات ته، چې مالک یوم الدین ایاک نعبدو.
إياك نعبد، إياك، إياك نعبد، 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 وإياك، وإياك. وشكرا لكم انكو. إياك نعبد وإياك. رنزكم انكو انكو تاسو قورو تا يا مشددة لكن رخوة ده أول ذا بينا بنو إيا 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 نه إياك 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 نعبد نعبد إياك نعبد وإياك إياك إياك نعبد نعبد وإياك نستعين نستعين من قوتا سود التلكو نستعين نستعين رانزا كونكو سالو رمايا دا نرازو رانزا كونكو ديتا چه سراقا مي تلفز كو إياك نعبد وإياك نستعين ألف يا همزة دي يا سرا يا رخوة أغنى ورسة ألف إيا دو حركتا تلاوتم تسرقمي همغاس حركت نعبد عين متوسطة با سخت دال سخت وإيا يا لين يا مشدد أو هم دارن يغنى ورسة ألف أغاهم دي دو حركتو إياك نعبد وإياك نستعين بوقف كتشه دا دا أمغا دوا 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 يا سلور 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 نستعين ويو جرانو زكاونكو لو زمانو ساسو نه درس چه دي سبا درس بمودي دي پا ادامة كيوسي پا آخرا كيما بخدا اسبارا مؤمن الله توفيق